بسم الله الرحمن الرحيم عزت مندو سورة يوسف چکل تاسو راوالي نو پا سورة يوسف کی منگ و تاسو دیر انتہائی فیدمنی نقطی لٹاولی شو انتہائی فیدمنی مفید خبری منگا دا سورة يوسف نرائستے شو نن تاسو تزا دا آغی دا فیدونا یوسو فیدی با ذکر کوم انشاءاللہ دا ټولن اول فیدا دا ذکر کوما چې کله تاسو ته د یو سړي د مرتبې معلومات نه نو تاسو د هغه د مرتبې مطابق هغه سره پیش راتلی شي خو چې کله تاسو ته د هغه د مرتبې پته ولګېدله نو تاسو له پکار ده چې بیا د هغه د هغې د مرتبې د عزت خیال چې دی هغه وساتئ تاسو کله سورة یوسف راوالئ او شپاړسمه رکو تاسو راواړوئ چې کله باچا جناب یوسف علیہ الصلات والسلام بارکی وئی چې دا یوسف علیہ الصلات والسلام راولی دی وخت کې باچا ته دا هغه مرتبه معلومه نه ده نو وئی باچا فرمی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقال الملک ائتونی به یعنی باچا سلامت صرف دا وئی دا سڑے دا یوسف علیہ الصلات والسلام دا زما خوال راولی بیا چې کله جناب یوسف علیہ الصلات والسلام هغه خپله پاکی پیش کړله او زنانو د جناب یوسف علیہ الصلات والسلام د صفائی اقرار وکړو چې او د یوسف علیہ السلام ډیر یو پاکیزه سړی او ډیر یو خیار او د مرتبې والا سړی دی بیا باچا سلامت ته پته ولګېدله چې دا سړی خو ډیر کمالي انسان دی او د صفاتو والا انسان دی نو بیا ورپسې قرآن کریم ذکر کوي آیت نمبر 54 کې وقال الملک ائتونی به استخلصه لنفسي بیا باچاوی دا سړی زما خواله راولی دا خو ډیر یو کمالي سړی دی چې ځان د پاره خاص سړی وګرځوم نو ګورې نو مرتبه ورته معلومه شوله نو باچا سلامت دا وویلو چې ډیر یو لوی مرتبې واله سړی دی نو زما خواله راوچې چې ځان د پاره څه کمه هغه خاص کمه نو دې وجې نه عزتمندو د دینه مونږ ته یو فایده معلومه شوې بهترینه فایده ډېر یو مزیداره فایده مونږ ته معلومه شوله هغه فایده مونږ ته دا معلومه شوله چې کله د چا د علم او د چا د شان د چا د مرتبې علم مونږ ته ولګېږي چې دا یو مرتبې والا او د علم والا شان والا سړی دی نو هغه سره د هغې مطابق رویه چې دی سړی هغه پکاري دا نه ده پکار چې یو سړی د لوی مرتبې والا سړی دی او ته وایې نه د سره د سپکه رویه کوم نه بلکه دا هر چا لپاره ځان ځان لا حیثیتی او دا رنگی دا هر چا ځان لی اوهدی علمی شان دا غی مطابق دا غسرا راتل چره سره هغه پکاری دی وجنه دا یقطا د سورۃ یوسف نسل هغه معلومیږي منګو تا استاد